مور زما مور زما مور رات گرانا تر هر چا وی زما مور زما مور زما مور زما مور رات گرانا تر هر چا وی زما مور رات گرانا تر هر چا وی زما مور بهر وخت شړوي دستا یادونا بهر وخت شړ بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دي غرغر تلویزیون دی نجیل زلون اخباروان دیر خبو قدر منو دی دنکو او اوری دنکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وخا و خوش عالم چنان ورز بی احمد تاس پدرن خدمت کی حضر شوائیم یه لبان یمش تردید ما بتاس فروغ او دو صحت کلی بمو پتن دی دوستانو نن ورځ هم دې ککای تر غلیو د فوسکار اړوان پنځیا کې وسیږي مخکې مېر ورکوم چې سر کړای وو ډېر بیچاره دو یو ځای لري هغه ځای غریب لوانای دی نو ډېر تکلیفونه پته شوې دي دا څه دی د سیمه تکلیفونه تیریږي تر شوې دي هغه به د خپل ته بیان کړي ککای سترګې د ژوند مو ژوند ولا کې چې دا چې ګرګای ګرمې او غلو کړه اوس بیا کې دا لري پاندې او اوس کې ځای نه راځي نو موږ چې بیا پرې ستوري دې کې چې څه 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 دې د خپل ځای دی چې هغه څه خبرې دې نه ولتا چې ته وایې چې اوس یې نه پېږې دا ورکا دی واځي ښایي دی دا دې درې کا څه دې خبرې کا څه ورته نه خپل وړه اوس کومه دا خو دې چې دا اوس چې دا ګیلې اوس یې تا دې برغلو کا دا دې تا وایې چې دا موږ هغه غواړای دو نه یې به زه ته وایم چې څه نه دې څه څه باندې دې تواکا مخلا باور کوي یعنی موږ د روغلي دي او د ریټا د مړای دي په کولو واس نه لري دا بول واس دی چې شي به واس نه وي سامان واس نه کیږي کوي شي خوره کوي شپې زه والا هیڅ څه چې دا غره دا یو بل ته کې به څه دایو کوي دا خو دا چې نه نه اندر کوي دا خو نه ټول وای ای کورونه تل لري خپل ترډا یو وړه چې نه لري نه هو نو دې کورولا دمر هر ورځ مړای دې کوي شي چا کله دې له ورو ته کله دا یو بس یو چې روسي اي کله هغه څنګه نظر کوي هغه څه دې کړو ما نه دا ها یعنی په د ترافو کې په دکلي نګر زه مړای ته راوي نو دا بل سره کوي چې شاید نو دا بل آیا په چی سی خو چای ته وکیا پي وتره خلی پي مړای وخه ها کله کله پي پي دونه شي به چی زه دا غاریا چای وخرو ها پما بو تکلیف سبا خفا وی پما بو تکلیف سبا خفا وی زما د هر مرز دوا وی زما موري رات گرانا تر هر چا وی زما موري یم ژوند دا سي تیریږي لا د ژوند مو تیریږي تا وکړه سی په پاسه دا د سال ورکړه څنګه چې سال اصلي باندې یا ای په کال بلګي تمام شوی اکثر دې فشار چې باندې یو جک شي په دې لکه چې فشار یې کوي جک دا چې موږ په یوه کې دا ته کوشش ډاکټر ته و ژوند مجھے تمہارا تریخ تیری گی دا وڑا مشمون پوتی دی کور دور دے ہم نے دی وہ دا کچھ زمان دے وڑا دی نو پدا گا زڑا وریز نے تو پکرو نگر زی دی پر مڑا چلاوے پدا ار ورځ واس لري چې ته په خپل لړ شي په دکري ګرځي نو څنګه ستاسو کوم ها کله کله ککې بود شي ګراوي نو په دا خبره نه څه کی بیا دا هغه څه په څه ته مړو
نو چې کله ونیز وي یا شغیرار وي شین اسمان نه وي لوړه نه شي نو پاغه ورځې نه بیا ستنورې سمره لول یې ماړه چنه دي ور کی جلکې مو جوړې نه جوړې خان تو نہ زندگی لتا نظر شا تو خان تو نہ زندگی لتا نظر شا تے زما دزر دنیا وی زما مورے رات گرانا تر ہر چا وی زما مورے داخو غریبون اسر غالی دی یوزی که داره کسایی ده دبول که باز آزان لیمانه خواب را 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 داخو سب پیوی داخو اولا دیو اولا دی دا جوڑی اولی اولی سرکم بغلی که بیا اتو تجه غلی شای مولی ہوئی تجه غلی شای کهی پورا کچش تارا اس موالا که غطا یلی بسی دیگه میران از دلشو آخرتا غطا دا زمان دے مکتب سبق چھے یای کہ کہ ہاں اپ کا یہ تو بچہ چھے یای یہ درا کہ تبونے یاد کہ یای یا اپ کو یای تے کہ مکتب یای آفرین مکتب ہو ہے ہاں مکتب اس پر مزدور اس سن اندا والی کال میں دے یا کی المنزنا بسنا په خپل وخت مکتب تاسې خپل کې کار وني ته بغا دای بده کور نه دي چې لکه دغه خور پایر بغا تای چې چا په کوتو کای دا وړه زمان صد دی آی نه چې مونږ چې سر شو بیا به ته ډېر مشکلات نه خلاص شي دا بجې ته خپل کې او دا راته چې زما زړه مې چې پاتې دی او چې دا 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 چې اندې ته شرایط کې چې ته ماشه د وړم شمول بوت کوم ځنه خارو پېږې ها اوس زاینګونه روز پای ته وایې ته ګرځا ها دا څه ژوند متريږي ها د زمان دی چې د وړ دی کله کله چې مکتب ته نسب بدل کې کړی چې چې لوي کله وره خو بده چې کور نه شته مزور باندې چې مریض وو یا چې دې مو ته ځاله لاسه خانه وو چی تکلیف یو غږه مو دا کی تاسو چې دغه چې هغه هغه چې یو ټکی په خاله او ټکی باندې ته خاله چې دا موږ سره ساتي وو چې دا سم لري چې زما لري چې شوتا ما لري هم دوی چې واسټه لرو نه نه چې ته وو چې خلکو یې بختوار لري زره ولا دته چې خلکو یې څه شو لږی سامان ته لري دا وی تر نو هغه څه ځکه نه ویل چې خو ایسته تر فار کې چې تاسو باندې خلک چې لري چې څه دی بیا څه بوا کې څه دی چې بوا کې نو څه ولای نه لري نه وی کدرې تا واکم پر ورو ته هغه نه دي چې کوم وړاندې کړی وړاندې هغه څه کړی هغه په پټو سره ګار وو نو ته وی یې موږ چې څه ځای ته ته چې با ښه شي کړه هم څه ځای یې ځای دی نو دې چې دغه ته کوټه تاسو پیډه کوم تاسو نه وی چې خاوه خاوه تاسو په لور راو نه شم یا به ته کوټه پدې شي یناو په بل ورځ د چکمو مړای چې لکړ دوغه خوره هغه یې خې دغه مې یې خې وچه مړای وچه مړای بل تا مې زندګل کې سکون نشتا پر سکون تمنا وې زما مورې رات ګران تر هر چا وې زما مورې پایته وچو پستای کې پایته چې وته ته زیړ کې کده غاسه فرای دا غاری شړای چې و ها اوله خلک پرواله شړی یلی شړای و چې ته خېل چې دا چې وینه مازه بيتا چې تاسو لمر ساده را کاځه کا چې دای غریبون دی اوله خیر کو دالی شي ته دې نه ست دای دالی وای بزو چې ګر دي اته ته چې چرې شپ چرې تا وته ته دی ولا دي ځان چې دالی وای د مشر زای دی دا مړه ګوري بیا به کې چې لګه مړه خورای چې دې مورو وچ کته دې نه پایولا دا ډېر کا وخه غریب وشه دتا مړای نه وی ها دغه غوړي دتا یې ته که څه فکر کې کدا غلی ونه زه ډېر خو خو دې مشکلات نه تخلص شي وای خو دې تاسو په خپل خزه دی په خپل وزمه الماسیا الماسایا په پیچل کایو مزه ته به خفکه کې ډېر زو ها ډېر وی ته خفکه ګام ډېر وی ته خفکه ګام زه نه راپوزه کې خپا خورین استایم دی دا زور میا چې دا خو بوس استوري کې په الودا تو ست دیږي دا جو میا ته مين دي دا خو چې زه خپل په بجار را سم یو بل کراو دی کور ته تي انا زه دلنه د روسي په دانې ته خفا مې چې دای دي زمونو د دای دي پر شي په دي قوای نه شي ها نشي پېد کولا ته ته زبرې ها زوی ته خرام کله کله خوای کې چې مرا خابو ته تکلیف
خیر که خیر دانه صبر په خیر دی خو صبر په وکړی اوس ککه د نږدې کلیوالو ګوندونو څک داسې کومات سره کې مخه مړی ته راځي Yo reyes aquí, él es que voy a tomar el calle, no es la paga, no es la paga, no es la paga. ¿Dónde está el calle que da ese garce, dónde está el calle que da ese chamarete que vi? Ah, si voy a sacar el calle, si voy a sacar el calle. ¿Y ahora el chamarete que sobre se dice? Ya, el morro. ¿Sabes que también se usa? نوکه کله کله د سار مریضه یې بیاسې ګټلې بیا یې چې لای څه راغوم اګې د ساي هغه ته یې د زمان ته زمان مې لوشي په دغه لوښه مې وکړې ته وایي واځو چې پوس کړو کې ته کړې په کړې وایي هغه ته تابې کې کېدو آی وته خو مو ته کې تاسو د کور کې په ځا په دایو بابا ته وی ټوکرې کړه وکړه مې ځاګه چې وکړې دې مو څه هم لګا د ستونو دای کې کای خبره ته سورې د لګې به وزله خالق دی غریب وایي چې ولا لونه ترې شي ودل لونه کنه کړتا دا پر استری وم چې وړو وړ کې جلکای وي دی هېد پورا اکل یې نه مړای نه سمار چلا وړه مونږ به د نه دې کورونه د مړای رټل کو چې جامو کو وش هغه پې ته وچو پې کې پستا کو بیا یو خورو یې پښنا چې پری یو خورو دا سه حالت برام نه دی دا سه حالت کې خلک ژوند ته ری تا کر وخت یې خپل عزیز دی خو دې جوړېدل د پر واس نه لري څه وخت دا سه دي چې حتا حیوان بو غم هم نه کې وسیږي او بیا هم انسان دی نه چي انسان دا سه حالت سره مخ کیږي نو خامخا انسان باندې مشکلات او ستونزې تیریږي دې باندې باید سړی صبر وکړي یو مرګری د مولګه مار لګلی وکه کای وی کارخانه والا خو چې د مولګه نو دایز کوته دی دا کا ویری کا دا 5000 روپۍ کای دا په زکوته د سره ونی سخو دا په زکوته د سره ونی سخو هغه خلکو ته کای د وو کچ تو سره کوم ماک شا کړی خدای دې یو په صلاح خو سره واټی خدای د مرزونه راخی دا یاره خو څه کوي چې دا څه کوي چې دا څه کې ماته دا څنګه څه دا ورته مالو اسا دې چې مو نستا ما دا خې یاره خو څه کوي چې هغه چې دا کله شې یو مو چې کنده نه لګ راخ ورتي یې چې راخ ورتي نغاسه بس که کای دوه دل خلکو ته ډیر ډیر کا خدای دا وته دا وکړه خپل دې دا دی استونو نه رحم ډیر داسې به وزله مظلوم خلک ستا چې د توسه د مرستې لپاره انتظار دی په هر برخه کې چې تاسو موږ سره کوم مارکر لا شي زکوت دې صدقه وي په هر برخه کې تاسو موږ سره کوم مارکو کې ډیر تم د خپل کوم مارک بیا په خپل و نه چې دا سم مستحق خلک ته دا سه زهره دل خلکو ته دا سه سرپرست خلکو ته ان شاء الله تاسو کوم مارک موږ سره نو چې په هر برخه کې تاسو موږ سره کوم مارک په همدې کې شمیره باندې تاسو موږ ته ځان وایي ان شاء الله تاسو کوم مارک ولا سم مظلوم خلکو ته خپل وخت نه رسېږي د دې پروانه د کمرې په برخه کې هم نشي کولای سبزي او د دې په برخه کې محمد نوسان مهران صاحب هم ځانګړې مننه کوم چې په ډېر ښه انداز باندې دا پروانه برابرې ترې بل داس پروانه مو چې زه حسین دي تاسو په خدمت کې حاضرېږم تر هغه پورې په لوی مخون سره سپارم او اخر دعوان الحمد لله رب العالمين رات گران تر هر چا می زما مورې چپ ما بہت تکلیف سبا خفا وی چپ ما بہت تکلیف سبا خفا وی زما د هر مرز دوا وی زما موري رات گران تر هر چا وی زما موري زما مور زما مور زما مور رات گران تر هر چا وی زما مور رات گران تر هر چا وی زما مور تو خان تو زندگی لتا نظر شاہ